पारा नंबर 16 सूरत मरियम आयत नंबर 7 सफ़ा 486 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलामिन इस्मुहु यहया लम नजअल लहू मिन क़ब्लु समिय्या क़ाल रब्बि अन्ना यकूनु ली ग़ुलामुन वकानत इम्रअती आक़िरन वक़द बलग़्तु मिनल किबरि इतिया क़ाल कज़ालिक क़ाल रब्बुका हुवा अलय्या हय्यिन वक़द ख़लक़्तुका मिन क़ब्लु वलम तक शैआ सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या ज़करिया, ए ज़करिया अलैहिस्सलाम, इन्ना नुबश्शिरुका, बेशका मुज़ीर दरकौताता, बिग़ुलामिन यौ हलका, इस्मुहु यहया, बिनुम दागा यहया दे, लम नजअल लहू, नदे जुड़ कड़े मुंगदलरा, मिन क़ब्लु मख़्किद दीना, समिय्या, हम नाम ददा, क़ाला, ज़करिया अलैहिस्सलाम, रब्बी, ए दमारबा, अन्ना यकूनु, संगबवी, ली ग़ुलामुन, कमा अलका, वकानत इम्राती, औदा ज़मा बिबी, आक़िरन, शंडा, वक़द बलग़्तु, औज़ा रसीदलयमा, मिनल किबरी, उदावालिना, इतिया, आखिरी हत्ता, क़ाला, फरिश्ती हुवैल, कज़ालिका, दाशान फैसलदा, क़ाल रब्बुका, फरमाई दिस्ता परवरदिगार, हुवा अलय्या हय्यिन, इदा कार माता आसान दे, वक़द ख़लक़्तुका, और बेशका अल्लाह बेशका माता पैदा कड़ई, मिन क़ब्लु रांदी दीना, वलम तकु शैआ, और तहिस चीज़ नवी। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दा सूरत मुबारका सूरत मरियम शुरू शवे दे और बदी की दा द्वेमी रुकोना दा बीबी मरियम तफसीली वाक़या रवाना दा। बदी अवला रुकू की अल्लाह तबारक व तआला दा हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ज़िक्र कई और दाग़ी वाक़या अल्लाह ताला ज़िक्र कई। दा उस तमाम मख़ अर्ज़ करो जिदीना मख़ की कम सूरतों सूरत कहफ अगी तवेल की बागी के हम दा अल्लाह ताला दा कुदरत नाशना वाक़यात अगा ज़िक्र किया। उम्दा सिलसिला के अल्लाह ताला ज़ात मुंगो पीजनू, दा अल्लाह ताला कुदरत पीजनू, अल्लाह ताला सरा ताल्लुक़ और राबिता अगा जोड़कू दागी दपारा अल्लाह तबारक व तआला पदी सूरत के हम वाक़यात अगा ज़िक्र किया। अवला वाक़या दा हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम अगा ज़िक्र कई क्योंकि दा डेरा नाशना वाक़या दा। ज़करिया अलैहिस्सलाम बूढ़ा शवे दे, उमरी दसलु न औड़ेदले दे, बीबी हम अगा सलु तक़रीबा दा और शंडम दा और पदगा टेम की ज़करिया अलैहिस्सलाम अगा लगिया दे बैतुल मुक़द्दस मुबारक की दा अल्लाह ताला इबादत की द प कफ़ालत की अगा ददा द कूर वाला फ़ुरज़दा चागी नुम दे बीबी मरियम। अगा बीबी मरियम चिलो यशवा नो ज़करिया अलैहिस्सलाम अगी पसी बाक़ैदा तालब वाली वा कमरा के बनास्तवा अगी ब इबादत कोलो। ज़करिया अलैहिस्सलाम बटेम पटेम बाय दागी तपूस कोलो। ज़करिया अलैहिस्सलाम यो पेरा दाखिल शो अगी सरा बी मौसमा मीवी प्रति इसमा किस्म ज़करिया अलैहिस्सलाम पेरान पर दा मीवी कम देना रागली दा संगा रागली मुतपूसियो को अन्ना लकी हादा दा मीवी दा कम देना रागली अगीवी हुआ मिन इंदिल्लाह दा अल्लाह दा तरफ न मतलब
ذکریا علیه السلام پوه شو چې که دا میوې چا سړي راوړی وی نو دا به د دې موسم وي دې بازار کې به میلاوېدې خو دا چا ځکه نه دي راوړي چې دا د موسم میوې دي نه نو که ډېر شکونه زه وکړم نو زما شک بې ځایه دی او الله زما شک زایل کړی ختم کړی دی ځکه دې ته بې موسمه میوې راغلي دي نو که زه دا شک کوم چې چا سړي راوړي دي نو خوا به د موسم میوه راوړي دې موسمه میوه هغه څوک نشي راوړی بهرحال ذکریا علیه السلام دکه ټیم الله نه دعا کوي یا الله سوی اذ نادا ربه نداء خفیا خپل عبادت خانه ته لاړو او وجړا باندې شو بعض مفسرین حضرات کوئی تهجد ټیم کې وی جړل یا رب انی وهن العظم مني یا الله زما اډو کې زاړه شو واشتعل الراس شیبا بسر باندې سپین پړک هغه چلیدو یعنی تک سپین دې سر می ولم اكن بدعائك رب شقيا وتانا چې کوم طلب او دعا کومه هغه باندې ځان بدبخت نه ګڼم زما دعا به خامخا قبلې زما التجا او زما جړه به قبلې یا الله زما اولاد نشته ما ته نیک اولاد راکړه ځکه زما رستو کوم خپل خپلوان دي هغه نه اهل دي دیندار نه دي ما ته یو بچی راکړه نیک چې هغه زما نائب شي او زما دینداری او زما دا مقام دا هغه چې کوم دی نو قائم او دائم وساتي پیغمبري په وراثت کې نه ملاوي علم دین دا په وراثت کې نه ملاوي پیسې په وراثت کې ملاوي دي شي پلاری مرشي مالدار زوی په کې فری مالدار شي ولیکن دا نه کې چې پلاری مرشي عالمي زوی به معلم نه خلک به قدر کوي عالم بني یا پلاری حافظ نو زوی به حافظ شي پلاری پیغمبر نو زوی به پیغمبر شي نه دا د الله تعالی تر طرف نه دی دا نه وای زما زوی هغه پیغمبر کا نه دی وای یرثنی و یرث من آل یعقوب چې زما او زما د نیکه یعقوب علی السلام دا هغه وارثي په دین کې دیندار نیک بچی راځي پیغمبر خو هغه دا نه کېږي چې مثال ز پیغمبر ما یحیی علیه السلام ذکریا علیه السلام وینو زما زوی و پیدا شي یحیی علیه السلام هم پیغمبر شي یا یعقوب علیه السلام زموږ نیکه پیغمبر راغله زوی باندې پیدا شي هم پیغمبر دا خو د برنه فیصله دا خو الله تبارک وتعالى سوق بخشي هغه ته پیغمبري ورکړي دې دا وی چې یا الله دې زما وارث کی په دیندارۍ کې زوی د پاره دعا کوي او بیا سوې واجعله رب رضيا یا الله زما د زوی داسې وګرځوا چې هغه ستا محبوب بندوي ستا خوښ او داسې بنده ته نه جوړ کا چې زما وارث شي په دیندارۍ کې نو که تاسو یادي دې ما تاسو ته لږ تفصیل کړو چې خپل اولاد لپاره دعاګانې وختل پکار خپل اولاد لپاره دعا وختل پکار نن موږ خپل اولاد لپاره دعا نه دغو موږ نن د خپل اولاد تربیت نه دی کړی تاسو سماوي دي کې بلګه وضاحت ضروری وي او دا ضروری خبرې دي چې د کول پکار دي زموږ شریعت مطهره هغه صرف د اولاد لپاره چوکاو ډنډه ساتري دا او غیظ او غضب او غصه وته ساتري کنه مين او محبت هم چرته شته موږ غونن دا ځین دی کنه چې بس واخاو ټکاو کنزل کاوا او بد وینا کاوا او غیظ او غضب او کوم دینو اولاد ته پیسې ګټا دا د شریعت هغه اصل روح او اصل مخ هغه نه دی دا مشته شریعت کې ولیکن دا سينه لکه نن سبا زمانہ کې چې مونږه کم یو چې کم دینو هغه بل اولاد چرته حواله کو حواله مکړوي چا سره مو پریخ مې بیا رستو وهل او ټکول کو بیا رستو غیظ او غضب بیا کنزل بیا بد وینا شته د شریعت د جامه کې دام شته چې روب کې به ساتي سر د پاسه کې به نه ولیکن دا نه هر وخت د دې سیز نه کار نه بلکې اولاد د پاره د الله تعالی نه زیات دعاګانې وکړي یو انسان چې د بل لپاره دعا غواړي قبليږي پردې انسان چې هغه لپاره دعا غواړي قبليږي حدیث مبارک کې راغلي دعاء الغائب للغائب مستجاب یو کس شته نه او ته دعا کې هغه ته پته هم نشته الله دا دعا قبلي کستا هغه سه احسان هم نه او هغه سره ستاسو داسې تعلق یا دا غنه څه غوښتنه هم نشته او ته دعا کې الله دا قبلي اوس یو انسان خپل اولاد لپاره دعا کوي به نه قبلي پردي لپاره قبلي یعنی
چې د هغه سره دې نه پړه کې دومره درد شته نه دومره محبت شته هغه څه درکوي هم نه هغه سره ستا رشته هم نشته بیا هم د هغه متعلق حدیث کې راغلي دعا قبلېږي اولاد دپاره به دعا وایي